سلامونه په خیرونه ګډ مورنینګ سحر مو په خیر او ورځ مو نیکمرغه څنګه تاسو ټپ چاپ په مزه کې لیدونکو زمونږ د په خیر پښتونخوا یو بل اپیسود تاسو نن ګوري جناب زمونږ انرژیم تاسو ګوري زونه کم لیول تر رسیدلې ځکه چې بس د اختر چټیانې چې دی هغه شروع شوې دي د رفی د رزینه او بیا اج اکبر د ظاهر خبره ده چې د جمعې ورځ ده سید او زمونږ دا ویکند بل لونګ لونګ ویکند دی ځکه چې اختر به یو د اختر چټیانې وي خومونګه هم پښتون پختر کې تاسو لپاره ډیر زبردست پروګرامز ګورو دا غي پروموز به تاسو کتلی په سوشل میډیا باندې موږ هم پښتون چینل باندې هم تاسو هغه کتلی او ډیر زبردست دي کې میلمانه دي ډیر زبردست گیمز دي پدی کې ډیر زبردست غپ شپ دي تاسو دا پروګرامز چې کوم دي د اختر زمونږ سپیشل د شریک اختر دا کتل مهروي او اوس دا نه هیرو مچ د تاسو دا وایم چې نن چې کوم تاریخ ته 8 جولای پدی باندې پنړې کې څه شوي څه خبرونه دي څه خسي دي پدی تاریخ راځي چې تاسو ته وایم په 8 جولای 2003 کې د سودان یو مسافر جهاز غورځیدل او په کوم کې چې یو سلو شپارس مسافر مړ شوی ول بیا هم په 8 جولای 1915 اویا کې لاهور ډیولپمنٹ اتھارټي محکمه جوړ شو په 1975 کې ها بیا په 8 جولای 1935 کې د امریکا د کو او نو امریکا چې دغه په کیوبا باندې د کاروباري معاملاتو بندیز لګولې دا کله په 1935 کې بیا د سي تاسو په تر ورډ پاور دی چې چرته کوم کمل کمزورې ځان خو دې خو کوي نه په دې په بندیان نه لګي او دا په کیو باندې لګیدل په 1963 کې او هغه په 8 جولای ښا لیدونکو اختر دی نو کله چې وړو کې اختر یو ناغي د پاره خلک د کپړو هلي ځل چې کپړې می جوړې شوې د جنکولو په ترنګ شوا بنګړې واغه سل دا هلي ځل روانې وي د اختر په غټ اختر کې مزني خلک چې کم دی هغه اختر کپړې جوړې زبې اتایم چې دا خو د غوخ اختر دی کی صرف په غوخ باندې او په ګډو بوزو په غواګانو باندې سربو باندې دی فوکس په کار دی ځکه چې اغا باید سړی خوالي ځکه چې قرباني کوي نو یو خدس نه چې چته کې سر دی کپړې باندې پیسې ولګي بنګړو باندې پیسې ولګي او په نور سیزونو او چې کم سروي دی هغه لږ کمزورې والی ځکه چې په کال کې اوزل دا قرباني راځي نو په کار دی چې هغه پوره دونه د زړه نه د مینې نه موږ وکړو خو خبره داسې چې د عید الاضحی سره سره ګراني ډېره زیاته ده هر څه چې څنګه ګران داسې سروي هم ګران شوي دي نو دا بیوپاري چې کوم دي کوم ته چې موږ دا چې خرسول والا دي کوم ځناور منډۍ ته چې کوم خلک ځي نو هغې ته پته لګي چې نه خو کوم چې سروي اخلي هغه قسم نه دی خوشحاله او څوک چې خرڅوي هغه هم نه دی خوشحاله زره خبر چې یو کس منډۍ ته ځي او هغه سروي الي او هغه وایي چې دا په دومره روپو او دا په او خرسول والا وایي چې ما په پوره کال محنت کړی دغه له خوراک او دغه ساتنه ظاهره خبره ده چې ساتنه غواړي یو څاروي نو په هغه باندې زما دونه خرچه شوې ده نو دا خو زه په دونه پیسو نه شم خرڅولی څومره چې خریدار وایي ښه د یو څاروي مطابق د مویشو په قیمتونو کې د تیر کال نه په نسبت باندې دا کال دوه چنده قیمت چې کوم دی هغه زیات شوی دی د دریمن پوری چې کوم دریمن غوخه کوي هغه پوری ساروی چې کوم دی نو هغه د یو لک نه سیوا دی یو لک نه برابر دی دغه شان د عام وزن والا بیزا یا ګډ سلویخ نواله تر 50 زره پوری خرسیږي واقعي چې دا ډیر ګران ده خو خبره داسې ده چې زمونږ نیت ته هم قتل کیږي او زګوره ما چې سونه هم ګرانی را روان ده خو زمونږ مسلمانان دا چې دغه قرباني هغه چې څوک استطاعت دی لري څوک طاقت د قرباني لري هغه خلک بیا هم کوشش کوي چې قرباني خامخا وکړي لیدونکو نن پروګرام کې تاسو لپاره څنګه چې دا سیګمنٹ بالکل زمونږه سبوتوي چې نوې موږ دې کې شامل کړي نن د دې حوالې سره موږ مفتي صاحب هم راغوخته دي هغه سره به هم موږ خبرې کوو دو درې پښتنې دي د حج اکبر حوالې سره د حج حوالې سره د قربانیا حوالې سره نو زمونږ پروګرام سره اوسېږي سیدا او دغه پښتنې بزاغینه ته پوس کوم نو ستاسو چې ځینې خبرې د قربانیا یا د حج ریلیټډ هغه بم پکې حل شي ها د دې نه علاوه موږ سره وکیل هم شته چې هغه سره موږ نوري مسلې چې دي هغه ډیسکس خدا وخت غواړم چې زلا شم د شمه پخلی طرف ته ځکه چې نثار الته کې انتظار کوي موږ ګورو چې څنګه موږ د سارو د غوخو خبرو کا نو هغه کوکینګ نن شمه کوکینګ اویل کې سکو په خې لګیا دی آیا غوخه په خې کنه نن بیا سبزی په خې جی اسلام علیکم نثار وعلیکم السلام نجیبا نن چې کوم زما ریسیپی دا هغه ز چبلی کباب تیاروم او زما خیال چا فرمایش هم کړو پرون یو سورج مخ کې نو چپلی کباب چې کوم زما سره ایګریډینټس دي هغه زتاستو یم
ما دې لپاره غټه غوخه چې کم دا کیما غسته ده پایګه چې کم دې ما کم چربی دا غویم پکې یوز کړل تقریبا ما سره قیمه ده 500 ګرام تقریبا او دونه ده 500 ګرام سونه نیم کیلو نیم کیلو او نیم کیلو بالکل ورسره چې کم دې ما سره انار دانه ده ٹھیک شو او زیره ما سره موجود ده صحیح ده تور مرچ کې ده مالګه ده اجوائن دی اجوائن تاسو ته پته ده چې څومره نیچرلی ښه دی صحت لپاره او د جوارو اوړه دی را سره کم کچې مکۍ اټم ورته ویلې شي او سور مرچ کې ده او ورسره چې کم ده دنیا ده صحیح ده وچه دنیا وچه دنیا ده په ویجیټیبلز کې په دې کې زه یوز کوم پیاز دی ما سره او ټماټر دی او شنه مرچ کې دی او دې طریقه بدای چې زب چې کم نه پهلا پدې کم زما سره چې کم غټه غوخه غوخه دا نیم کیلو قیمه ده پدې کې بز مالګه واشو ما تقریبا نیم چمچ جی او دا بز مکس کما خو دې مکسینګ طریقه دا چې دا ډیر په ډیر زیات ټایم بول اور کوي مکسینګ کې دغه چې دې هغه کم پروسیجر دی هغه ټول دلته کې دی او اخر کې چې کم نه صرف به فرای کومه او بیا دا غي نه پس کوم دي جوار وړه شي کوم دي دا وګیزه تقریبا 40 ګرام واشم تقریبا 2 چمچې راځي یا 2 نیم چمچې راځي 2 نیم چمچې د خوړلو والا غنه بالکل او د خوړلو والا دا غي نه پس کوم دي ما سره کوم مسالې دي تور مرچ کې دا وګیزه نیم چمچ واچوم اجوائن چې دي دا وګیزه د نیم چمچې نه هم لږ کم واشم صحیح شو او ورسره چې کوم دي سور مرچ کې دا وګیزه 2 چمچې اغه تاسو پوری ډیپند کې سوي تاسو کډی تراخه خوري نو تاسو خپل حساب سره کم خوري نو تاسو غي حساب سره کمول او زه غواړم چې سپایس لګ مینټین نو نارمل ما ساتلې ده او دنیا چې کم ده داوم پکې 2 چمچ واچوم ورسره چې کم ده ما سره کم ویجیټیبل دي ایک پیاز دی پیاز دی او ټماټر دی ټماټر چې کم ده دا پکې ز یو نیم ټماټر چې کم ده دا میده میده کټ کما او دا پکې ما کیا شوما مکس کې به ورسره او دا مکس کوم او نیم ټماټر چې کم دی دا به بلند کوم په جوسر کې او ورسره چې کم پیاز دی هغه هم زه بلند کوم او دا پیاز به له دې بلند کوم او ټماټر چې کم دی هغه به له دې بلند کوم بلکې ټماټر سره به زه گرین چلی چې کم دی یو پیس هغه ورسره هم بلند کوم ډیر ښه صحیح شو صحیح او دا پیازونه چې کم دی زه صحیح طریقې سره وبو واش او با سم او بیا چې کم دی په دې قیمه کې به زه اډ کوم او دا به دې کم مکسینګ دی دا به زو خطرې کې سره وکم نو زموږ چپلی کباب چې کم دی دا به ډېر خطرې کې سره خا آیا دا تاسو چې کم سیزون یاد کې چې دا دی کې می سره یو ځای کې نو دا سره ټایم د پاره پری خودل پکار دی کنه او مغه سات تیار جو کوم مغه سات په خودا سی سره او کله ټایم د پاره تاسو پریک دی 10 منټ ورته تاسو ریسټ ورکړي نو ډېر ښه دی او ادروایز تاسو سره ټایم نه نو ضروري نه دومره ټایم ولا ورکړي خا صحیح ده Thank you very much جی لیدونکو د شمه پخلی د پاره د دې سیګمنت د پاره موږ سره د شمه بناسپتی ان کوکینګ اویل جوړو والا ادارې مرسته کړې د ایسوسییټ انډستریز نو شهر هم دې سره سر کوټ شانه بریک الو واپس راستانه کیګو په خیر پختون پاسر ویلکم بیک ټو بخیر پختونخوا لیدونکو نن پروگرام کې ما سره چوس زما کوم میلمناست دي جی اغه وکیل دی جنید اوان سړی مشي بخیر علي تاسو بخیر علي جی ډیر زات مننه چې تاسو رالی او لیدونکو جنید اوان سره زما خبرې شروع کیږي خو د بزنس حوالې سره موږ دې سره خبرې ترې کوو چې آیا کم خلک بزنس کول غواړي یا کم خلک کوي په پاکستان کې د پاکستان لو قانون داغه د پاره څه دی پاغي به خبرې کوو خو دا غي نمخ کی چې موږ سره شمع بناسبتي ان کوکینګ اویل د مرسي سره کوم سیګمنت دی د شمع پخلی زب دا غي د پاره زما کیچن ته ګورم چې نن کوم چپلی کباب نثار تیاری موږ تاسو لاغه خپل کوکینګ کم ته رسولې دی او بلکې هغه کټینګ یې جی نثار جی بالکل تاسو خپل کټینګ شروع کړی دی جی ما کټینګ شروع کړی دی او زه چې کم دی د اونین او پیاز او شنه مرچ کی چې کم دی د بلند کوم خدا د شنه مرچ کی او پیاز سره بلند کوي او ټماټر او بیا جدا تاسو نیم
او بالکل همدا سیدا همدا سیدا بالکل کنه او ټماټر بتا سنیم کټ کوي او نیم بتا سو بیا جوسر کې هغه وای بالکل همدا سیدا ښه سیدا ښه لیدونکو رازو جنید اوانت ز د بزنس حواله سره خبره کوم ان سبا زره خبره چي اول خو د خلکو پرایورټي زموږ دای چې بای اریو کس سرکاري نوکری میلو شي بالکل کم خلک چې بزنس کوي نو هغه دا وای چې نه بزنس پکار دی خو بیا د بزنس ډیر مواقع وس چونګي کووډ تیر شو د کووډ چې کم دی یو ډیر غټ یو زمينه مسايده کا د خلکو د پاره چې هغه آنلاین بزنس کولای شي مختلف امازون او داسې نور زینو باندې اپ باندې هغه خپل بزنسونه شروع کولای شي آنلاین هغه ته د دکان یا هغه ته د سٹور یا هغه ته د زی ضرورت نشته هغه آنلاین هغه خپل بزنس مخه توري شي نو زه دغه غواړم چې تاسو اول یو لنډه غونډه موږ ته پیژنګلو راکې د بزنس ته حواله سره هیستوري او دین بیا موږ راځو چې د بزنس یا د کاروبار لا د پاکستان سره ټول نو اول خو تاسو ډیره شکریا ده کوم چې تاسو او اپریشیټ کوم په دې امبډ باندې هم چې تاسو ینګسترز را مخکې کړی دي او ینګسترز تاسو مو کور کوي فردر ټوورډز ناو بزنس چې تاسو د بزنس باره کې تپوس کوي چې یره د سرکاري نوکری او دا اغه خپل ریډیوس دا کم ګورنمنت چې پالیسیز روان کړی ټوورډز پرایوټایزیشن نو اغه سره روان دي موستلی خلک چې خپل بزنس طرف ته راوړو نو آیا فرست اف ال خو بزره د بزنس اصلي شارټ بیک گراوند و درکم چې اغه دیس اکچولی بزنس چې کم دی د تجارت تجارت زبونګ د اسلام یو بیسیک کانسپټس کې هم راځي چې مونږ بیک ټو هیستوري لارډ شو د حضور صلی الله علیه وسلم د ژوند نه راواخلو د هغه ځای نه چې وګورو حضور صلی الله علیه وسلم په خپله یو ډېر ښه تاجر و د هغه د ژوند درې فیز په دې تجارت کې تیر شي یو بیفور مریج اولنۍ چې د هغې کومه بیبي وه هغه تجارت کو د هغې سره کار کوي دغه خبره ده نو هغې چې بیا د هغه واده نه پس او فرام د نبوت چې کله هغې هجرت وکړو د هغه نیو سټیج دی چې دی به بیا تر سره به هغه د کپڑو کاروبار او د هغې کیو بیا چې هغې کله هجرت وکړو مدینې منورې ته لاړه نو هلته کې د هغې ټول نه لینډ مارک فرسټ ډیسیژن چې کوم و هغه هم د تجارت په بیس باندې و هغې هلته کې مسلمانان له یو بازار انټروډیوس کړو چېرته د دې خلک د دا بزنس طرف ته او تجارت طرف ته او لین دین طرف ته راشي او هغه وخت کې خو به د بزنس اصول هم ډېر چینج و دس د دا خو اوس د ماډرن ایج کې دا د دې یو سټانډرډ چې کوم دی نو هغه کې خوې دو شو چې یاره د پیسو په بدل و یاره موږ تجارت کوو مخکې خو به د ګوډز په بدل و تاسو ګوډز اغستې یا سرویسز په بدل و تاسو سره ګوډز ورکول لکه چې ما سره غنم دی په هغه ټایم کې او تاسو سره سره کجوري دی نو آیا د غیب ایکسچینج باندې به موږ نو داس یو بیک گراوند د دې را روان شو هغې نه پس بیا انډسټریل سټیټس رااله د هغې بیا دا سره دا غینه پس اوس ماډرن بزنس طرف ترالو نو دا یو داسې ډیولپ داسې ډایرکټ هغه نو د فرستلی د هغه طرف نه د هم د هغه کانسپټس ډیرایو شي وی دلته راغلی دي نو دا د بزنس یو بیک گراوند شانتی و فردر اوس چې موږ د بزنس لا باره کې خبرې کوو چې آیا واټ از بزنس لا همیشه چې قانون هغه یو کس یا یو امبډ همیشه لاغه لیمیټایز کوي لیمیټایز کی هغه د پاره یو دار اختیار ورکړي چې تبو ودین دیز لیمټس تبو خپل اکټیویټیز ساتي او خپل کاروبار بکی دا غې دي نو پاکستان کې خو چوکې زبونګه ماشاالله ډېر یو خفیل دی بزنس او یو ډېر اوپن فیلډ دی تاسو اپریشیټ کوي زبونګه اکانومي بیس ته په دې باندې نو بزنس مینان ته اوس دا لږ شانتې ټیکسیشن او د انفلیشن د وجې نه لږ دا ټیکسز وغیرہ او دا شیزونه بیا ډیر په هغه طرف باندې خلکو زور نه کوي چې یاره اخوا ګرانی شو موږ سروایول ډیر مشکلات شو د بزنس سروایول ریسنټلی کرونا پینډیمک تیر شو د هغې د وجې نه خلکو ته ډیر لاسز شو په بزنس حوالے سره د هغې دپاره هم بیا لاس کې لږ لینینسی راله نو چې موږ هغه لاس ته ګورو نو اټس body of rules and regulations چې هغه ګورن کوي هغه خلک هغه بزنس مینز د هغه اکټیویټیز ګورن کوي چې تاسو په دې امبیټ کې دننه دننه پاتې کیږي بیا یو بزنس چې کم دی د هغه سره ډېرې زیاتې خبرې تړلې دي ښه اوس تاسو چې وایي چې قانون دی لیمټ کې چې په دې لیمیټیشن دغه قانون دی دا لکه موږ ته وایي داسې قانون دی اوس فار اگزامپل
چې یو بزنس ته د غیر ټیکس ایگزامپل به موږ واخلو اف بی آر والا شو د غی لیمټایزیشن د ایگزامپل در کوم چې ټیکس سی واکی خلک یې یی غی لیمټایز چې یار دغه ټیکس دومره سی واشو ال تک کم چې کنزیومرز یی موږ له دومره پیمنټس نه راکې غی شاته تختی چې یار موږ په دې کې دومره انویسټ کوس فار ایگزامپل پراپرټی واخلې هغه په خپل ځای ولاړه د پیسې ډی ویلیو کیږي لګیا نو دا ټول یو درسلور فیکٹرز یا داسې مینی فیکٹرز راټولېږي چې هغه یو شی لیمټایز کوي د هغې اصل کې داسې امپیکټ پروزین دا یو کس بزنس شروع کوي فار ایگزامپل هغه ته د پاکستان لا څه وایي پاکستان نیشنل یو کس دی هغه وایي چې زه یو بزنس شروع کوم نو د پاکستان په لو کې کم کم پوائنټس دي چې هغه د هر یو بزنس مین که هغه په هر څه بزنس کوي هغې دپاره دا لا ده دا پوائنټس دي هغه باید د دې خیال ساتي مقصد مې دا اغه د پاره داسې چې زمونږ یو اداره ده اس ای سی پی فرست اف ال کټ بینګ اینڈ انډیویډوال یو بزنس سٹارټ اپ کول غواړي دا غي سره ریجستریشن دي آی سره کمپنی ریجستریشن دي بیا په کمپنی کې لیمټډ ده آیا پرایوټ کمپنی پبلک سیکٹر کمپنی دا کم یو دي دا اغه ډیفرنٹ ایمبلټ سی آی کې بتا سو ریجستریشن کوي آی له خپل اغه اوس موستلی آن لائن کیږي اغه یو پرسن اغه دومره ایزی اکسس شو چې اوس له مینه نه لګا دا غي فائدہ دا ده چې ای کی چې کم نان ريجستر کمپنیز ای اغه د پاره بیا لاس بیل وی او چې کم ريجستر دي اغه د پاره بیل وی لکه فار ایگزامپل فایلر او نان فایلر ته وګوره چې کم فایلر بزنس ای دا غي د پاره ټیکس په یو ریټ باندې چارج کیږي کم چې نان فایلر زی اغه د پاره بیا په ډبل ریټ باندې چارج کیږي دا چا ټیکس دا سو ډبل چې سو نان فایلر دی اغه به زیات ټیکس زیات ټیکس کم چې فایل دی اغیبا کم ټیکس ورکړي دا د ریجستریشن دا خو ډیره خبره ده دی کې او بل دا چې دې سر بزمنګ د پاکستان د وطن ګروت کیږي ها اغه ګروت بدا سي کیږي چې هر یو شی به کاونټیبل شي چې کاونټیبل بیفور د لاش موږ مخکې خبر وکړل چې پندیمیک یو دالارم کولاو کړ چې نور دنیا کې خو زاره خبره چې آنلاین بزنس کې در کنه دلته کې خلک ډیر زیات چې هغه طرف ته رالر هغه د پندیمیک د وجنو نو درته وایي چې آنلاین ټیکم بزنسونه په پاکستان کې روان دي آیا هغه باندې ټیکس راځي دا هغه سره لودا فلحال هغه باندې دا چې دا آنلاین نن سبا دا ینګسټر چې ټول دي دا بیت کوینز وغیرہ آنلاین کرنسیان یې غسل او دا شیزونه دا شیزو فلحال بند دي چاینا کې هم اوس هغه باندې لیجیسلیشن روان دی جی جی سوال پوښی نشي زما سوال دا دی چې څنګه د امازون یا داسې نور اپس دی په هغه باندې مخکې راځو کې موږ سره مېلمانه راغلي او هغه ځینې خلک لکه سواد د سواد شالونه مشهور دي د کشمیر کې د کشمیر دادی لکه د 400 سپلای مشهور دي د ځینې ځینې چې کم دي هني شات چې کم دي هغه خدي یا داسې نور پروډکټ دي د خلک چې آنلاین بزنس کوي نو آیا د دې لپاره څه لوشته دي دا اوس کنزیومر پروټیکشن اکټ هم راغلی دا اوس اوس نوې نوې په دې اسلام آباد په مین مین ښارونو کې هغې دپاره چې کوم دی دا آنلاین بزنسز لایک امیزون دپاره چې اوس څوک هلته هغه طرف ته ایکسس کول غواړي د هغې کنزیومر پروټیکشن اکټ دی د هغې دا انډر راکي چې کوم دی اوس د هغې دا فایده ده که فار ایگزامپل که وینډر دی د هغې په بیهاف باندې یاره څه ډیفیکټ راځي نو هغه به څنګه اکاونټیبل وي هغه لاس ټول مینشن دي پاره کې او چې څوک اغستون کې پرچیزر دی دا هغه باره کې چې یاره ما ته هغه شی په ټایم ډیلیور نشو یا دا هغه ډیلیوري کې څه مسله ده یا آیټم ایز اٹ از یا چې کم دی خول هغه نه دی دا هغه هم لاس په دی کنزیومر پروټیکشن اکټ دا غشته دی او دا هغه چې کم دی خپل کورس باقاعده اوس انټروډوس شي وی دی هغه په اسلام آباد به هم اوس ریسنټلی پاګه باندې ورک شروع دی دا سه په مین خارونو کې چې کم دی هغه هم په باندې کراچی شو لاهور شو پیښور کې اوس موستلی په دې باندې کار روان دي په آنلاین باندې ښه درته وایي چې یو خدای چې د پاکستان کې په خپل کم خلک دلته کاروبار کوي بزنس کوي هغه د پاره یو لو ده کنه او هغه د دې لپاره خلک چې هم د ملک لپاره فائدہ رسي هم په خپل کم کس یا دیلو مطابق کار کوي هغه ته بس پرابلم بني صحیح دغه سره به یو ریکارډ دغه پروتي چک ان بیلنس دی کم خلک چې ځکه چې اکثرا نه په دې باندې یو ملک ترقی کولای شي چې د نور ملکونو خلک راشي ولته انویسټمنټ کنه دا ډېر ضروري ده نو هغه لپاره
چې د بهر نه باید خلک راشي دلته انویسمنت کوي او پاغې کې افغانستان ډیر نږدې دی پاکستان ته سیدا اوس چې کوم صورتحال روان دي نو اغل ته ډیر غړغړ بزنسمنان یا تجاران الته کې ول کنه نو دلته کې د پراپرټی چې څنګه تاسو وختي خبر او دلته کې پدې کې ډیر زیات سکوپ ته چې سړی پدې کې پیسې انویسټ کینو کوم چې فورنرز دي اغه چې دلته کاروبار کې آیا اغه د پارس قانون شته وغه قانون سره دا اوس ریسنټلی چې کوم افغانستان کې ریجیم چینج راغلی دی د اغه امپیکټ د وجه نه لګ الته هم حالات لګ داسې انبیلنس شانتی دی او ډیر راغلی او دا اغه نه اوس ریسنټلی زموږ چې کوم فرم دی د لا لورډز د اغه چې کوم او د منیسټری اف کامرس په پینل باندې از ا لیګل اډوایزر چې موږ اغه نو اغه فارنرز له اوس ایکسپورټ موږ ډیل کوو دا اغه منیسټری اف کامرس او چې کوم بورډ اف انویسٹرز یی اغه چې کم امپورټس کوي یا کم فارنرز راځي دلته اغه انویسټمنټس کوي دا اغه سکیور کول لپاره اغه د انهانسمنټ لپاره د اغه د نور اپورتونټیز ورکول لپاره اغه د لپاره اغه ورک کوي نو موږ په ایکسپورټس باندې کو اوس ریسنټلی افغانستان ته زمونږ ټریډ امبیسډران روان دي نو ان شاء الله هوپ فولی چې زمونږ به یو ښه آوټ کم دا اغه نم راځي فارنر دا اغه سره ز جونیټ تاسو له خپل ز تاسو نه ست پوس کوم اغه ز تاسو ستوریم چې تاسو ته پوس دا کوم چې فار ایگزامپل یو فارنر ناس زما پروگرام ګوري اغه ته تاسو لا وای چې لا سره دا چې موږ سره کو ګورنمنت سره کې اغه جدا خبره اغه نه وایم اغه له پکاره چې اغه وی چوکې ز پاکستان کې فار ایگزامپل ز اغه ز نه بادام روړم یا اغه ز نه زوري جوړم او اغه ز دلته کې ایکسپورټ روړم اغه د پاره س قانون دی زما د پاره یا ز دلته کې د پراپرټي کار شروع کوم زما د پاره س قانون دی پاکستان قانون سوی اغه د پاره ماته دا وای اغه د پاره بیا دا چې زمونږ په دې ملک کې بورډ اف انویسټرز اغه د پاره خبره څنګه چل دی اغه څنګه چې تاسو وی چې اغه به دلته کې خپل د لوکل کمیونټي فیسیلټیز پاکستان ورکول لکه فار ایگزامپل اوس دلته کې ګوره فیصل آباد اکنامیک زون جوړ شوی دی اوس دا د فارنرز لپاره یو ښه ایریا ده چې هلته کې هغې راشي انویسټمنټ وکړي ولې هغې هلته ټیکس فری دی ټیکس فری زون دی هغې نه ټیکس نه اخلي راشي تاسو انویسټ کې موږ له هم ته او بیا چې دلته نه دوباره هغې ایکسپورټ کوي د هغې هم ورته ټیکسز معاف دي دلته سبسیډایز شیزونه هغې ته پرووایډ کېږي ګورمنټ هغې ته الټه په هغه شیزونو باندې هغه مشینري چې کوم امپورټ کېږي اغه دغه د لپاره لا راته وای سبق اغه د لپاره کم کو سل او د چې اغه بس کوي به ویزا اخلي اغه بل توفیس څنګه کولاوي اغه خپل کمپنی کې کوړ چې دلته کې رجستر کې اغه سل اغه دا سې چې یو فارنر فار ایگزامپل بار نه راځي دلته وي چې رز انویسټمنټ کوم لاړ او فیصل آباد ته غزي ویزټ کو فرست اف ال اغه خو اغه کم ویزا پروسس ته اغه به ثرو منیسټری کېږي دا اغه او دا اغه نه باغې چې اپروول اخلي اغه ته خپل فیوچر وای چې یره موږ به دغه تک دا انویسټمنټ د لپاره راځي دا ویزا دي ته بزنس ویزا وکاري دي ته بزنس ویزا وکاري دا پوینټ دی کنه چې څوک هم په فون نه دلته کار کوي یا بزنس کوي نو هغه په ویزټ ویزا باندې نه وي هغه به د بزنس ویزا باندې را چې هغه کله راشي هغه نه پس به منیسټری اف کامرس په غو ډیل کوي دا هغه انډر بیا یو بل لا میکینګ باډي دا هغه نوم دی بورډ اف انویسټرز هغه به بیا دې مخ کې ډیل کوي او هغه ته به وایي چې یار او راشه تاسو بیا به هغه سره هغه ټرمز اند کنډیشنز اون کنټراکټ او بیا په کنټراکټ کې لاندې کنټراکټ لاز راځي دا سی بیا کاغه راځي یاره چې دلته کمپنی ريجستر کوم نو بیا غا اس سی پی ته راځي سکیورټی ایکسچینج کمیشن اف پاکستان لذي الته به ريجستر کوي اغه دا پر الته ډیر سبسډیز دی او ګورنمنت پالیسیز دی د فارنرز لپاره او بیا کا فار ایگزامپل اغه وي چې رز مشینریم د بار نه راغواړم یا کاغه دلته مانیفیکچرینګ کوي هر یو شی باندې فارنرز ته ټیکس ریمیټنس ولا ور کوي دا اغه نه علاوه ولا سبسډیز ور کوي دا اغه نه ولا په کم نور ملکونو ولې چې دې کې زمونږ د ملک فائده ده اغه زمونږ د پاره پروډکشنز کوي مونږ نه خاص کوي نو مطلب تاسو چې زه د پاره اسانتیا وی زیات ډیر اسانتیا اس کمپیر ټو از اون تاسو ویل چې آیا ټیکس فری زون دی اغه د پاره د فیصل آباد اکونومک زون د سی پیک والا او ګوره چاینا چوز د بار نه کم شي زونه راوړي په غو باندې ټیکس از اس کمپیر ټو د ریزیډنټس اف پاکستان یا نېشنلز اف پاکستان اغه اس کمپیر دا غینه ډیر کم دی ولې چې اغه زمونږ د پاره لګیا دي دی فارنرز راغلي دلته انویسټ کوي لګیا دي نه دا خو ما شروع کی وکنه ک فارنر دی کی انویسټمنټ وکي نو د دې ملک ته پاره زیاته ډیر غوړه ده جی زو د شمه پخلی طرف ته د دې سیګمنت لپاره تاسو معلومه ده چې موږ سره شمه بناسپتی ان کوکینګ اویل مرسته کړی دا جی نثار تاسو ما خل چار سمکس کول لګیا دي هر سنه بس صرف مالګه او کم جوار وړو چو
نو هغه ما مکس کړو اګه پیاز چې تاسو کټ کړل هغه خو تاسو به جوسر کې وای هغه به جوسر کې او ټماټر چې تاسو یې به نیم دا کټ کوم او نیم بیا هغه بالکل خدا وزه پروسیسینګ منیا چوم پهلا به کم دې پیاز شوم بیا و ټماټر شوم دا غینه مخ کې کوم دې ما مالګا او کم د جوار وړو هغه ما واچل خدا دا چې دا وزه صحیح مکس کوم خو تاسو چې به نیم ټماټر په جوسر کې اچو مو نیم به کوم هغه نیم تاسو دې اوس نه مکس کوي هغه اوس نه مکس کوم کله چې پیاز مکس کوم هغه ټایم کې مکس کوم ها ها صحیح ده صحیح ده بس د مالګې سره موږ گزاره کوو زمونږ پښتانو وای چې ته دومره مالګې خورې نو بیا خو بلډ پریشر نه مالګې د نثار همیشه ډیر زیات په کنټرول کې وي ها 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 بیا خو نثار ډیر زبردست کوکینګ کوي د هر یو سیز چونکی د سپیشلټی دا دی ایز ا شیف خو مونږ چونکی د ډیر مودینه پروګرامز کې خو د نثاریو دا کمال چې دیسه تیاری ډیر مزدار تیاری او تاسو به اوسم ګوره تاسو به جوس دی چپلی کباب تیار کې تاسو به دا مخه ښه نظر ته وای چې په پاکستان کې چې کم خلګ بزنس کوي او هغه ټیکس نه ورکوي دا غي د پاره سزا وشته کاغي ونیول شي یا هغه گرفتار شي یا دا غي د سریپور شي نو هغه د پاره څه قانون دی سزا قانون مطابق سزا څه ده د قانون مطابق نن سوا ګوره د هغه د پاره د پیسې سزا ده لایک فار ایگزامپل یو کس ټیکس نه ورکوي دا غي سزا اوس دا خو نشي کېدای چې هغه چت کم جیل ته واچو دا هغه اٹیچمنت اف پراپرټی ده پراپرٹی تو آخ لیکل فیس کے لیا دا غی اکاؤنٹ اٹیچ کی لگ فار ایگزامپل اس یو کس سے آغا تا پخپل ہم ہر بزنس مین چھے لگ اکل و شعور لری آغا پخپل ازان ریجسٹر کی ولی چھے تا کپ آغا غٹا ستا باندے کل تا بزنس روان کی نو آغا بیا دلس و دا شل روپو خبر نی آغا بیا پا ٹیکسس کے دا اربا و دا کرباو خبر لانکی خلق زمانگا ولی دا ٹیکس نی ری گی ولی دی زان ریجسٹر اویر ریس نشتا دے اس دا لیکن اس عام سڑے چھے دے فار ایگزامپل دیزی کی سیلری علم زگر ټیکس پیر اوسېګه ما غنه دا غي الټه ما ته حساب ته فائدہ دا او دا غسه دا 1% او 2% چې نان فایلر لا هر ځای کې دا سیدا او نو چې په کاروبار کې مدا زمو خلک ولې دا ټیکس دا غنه یو ایویژن کوي او تخت یې دا اصل کې ویر ریسټ هغه وایي چې رور نن موږ اساسي شو نه کړی او سبا سو ارس زمونږ گیر نه شو تاسو په خپل ځان کې تاسو څوک خپل اساسي وخه یو بیا باغ ټیکس والا نه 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 ګور هغه او دا موستلي هغه خلک کوي چې چا انکم سورس نه معلوم اولی چې هر یو شی اکاؤنٹیبل دی دلته تپوس کیږي تا چې اوس یو د فورن د پی سی راوړي دي چا د لدر کړي دي تا د کمزې نه پی سی راوړي دي نو هغه بیا د هغه شی کوېسچن چې چا سره د هغه جواب وی نو هغه زی هغه طرف ته یاره چې ځان رجسٹر کوم ما باندې دا د پیسو دا یا د ټیکس ایویژن مان نه کی او چې کله ته ستا سره دا غ شیزونو جواب نی نو هر سره په خپل ځان کې بیا غلی هغه یار چې زلاله منمان خو بداشتم گیر کی ما سره دې شی جواب نشته وی او دا خبره بالکل ټیک د چی once you are a registered person you are a registered company in Pakistan نو دا غې نه پس بت د اف بی آر پر نوټس کې هغه وستا یو یو شیتا یو یو اکټ باغه سکروټنی بداغي کوي خو او کدی کی سو گیر شنو تاسو دا ویل چې دا غې جیل ته نه چی خو پاغه باندې با جرمانی جرمانی لګي دا غي اٹیچمنټس کیږي د پراپرټیز کیږي دا غي کاروبار چې کوم باندې او بنديږي ولې نه بنديږي غي ولا بیا دې کې به ډېره خبرې مینس کی راځي کنه دا یو پراپر پروسیجر دی دا غي کوئرسیو مې ارزخ لی په لکه فار ایگزامپل اغه پیسې د پراپرټی اٹیچمنټ نه پوره کیږي نو ټیک دا ویل اند ګډ کدا غي پیسې د اکاؤنٹ اٹیچمنټ نه کیږي ویل اند ګډ کدا غي پراپرټی اوټ اف کنټری دا اوس فار ایگزامپل اوس د نواز شریف دی ایگزامپل واخلې یا داسې نور خلکو واخلې چې اغه لا انډر ټرایل دی غي باندې لا نه دي ثابت شوی چې را دی کړي دی نه دی کړي وات ایور اغه یو بیل ټاپک دی خود اغه کم بار کنټریز کې چې کم پراپرټیز دي هغه ان کوېشنز دي نو هغه هم د غلطه کې لا فعال اکاونټیبل دي هغه هم دي کم خلک چې پاکستانی نیشنل دي او دا غي په بهر ملکونو کې پراپرټی دي هغه باید دلته کې ریکارډ اب شو کې بیفور د په لا کې دا ده چې ته خپل یو روپې په ته شو کې چې زما کم دي کې سره هغه په وطن کې د وطن نه بهر وطن نه بهر دا اب ته شو او که تا شو نه ک نو بیا په چې څنګه د خلکو پلیټلټس کم یې به زموږ کم کوي ها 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 بیا خبر هغه طرف ته جی نو هغه بیا موستلی خلک بیا دا تاسو وګورئ ریسنتلی چې نواز شریف اوس په خپل په دې مسله کې بهر ناشته هم د دې شیزو ولې چې هغه سره لا فعال جواب نشته هغه جواب ورکړو نو ویلنت ګډ کړي ارسه به کنفیسکیټ
ډیر ښه اوس دا راته وایي چې قانون شته دی څنګه چې تاسو وویل او قانون هم د دې خلکو دپاره دی او د دې د فائدې دپاره دی صحیح ده صرف د اویرنس یو کس اویر وي پوه وي نو دا هم د دې د اسانتیانو دپاره ده خو بیا هم کوم خلک چې څه ورته په دې باندې سر نه خلاصیږي یا په دې باندې نه پوهیږي او دا قانون ماتوي آیا دا امپلیمنټیشن خبره کومه چې آیا دا سیستم د دې دپاره دې ته سزا میلاویږي دا ګیریږي دا قانون د امپلیمنټ کولو دپاره څو فیصده تاسو مطمئنه چې دی یاره اوس خو زه 100% په دې مطمئن یم چې ټول کمپیوټرایز سیستم ته واوړېدو د هر یو کس چیک اینډ بیلنس شروع شو هو از فایلر هو از نان فایلر هو از رجسٹرډ هو از ناٹ رجسٹرډ ویچ کمپنی از ورکینګ بیاونډ د لا لیمټ اف لاز او هغه شیزونه ټول سکرول خو دا زمونږ چې په لوکل لیول باندې کم بیسس مین دي لایک دا اول کې جن سٹورز والا شو یا په کلی والا دي تو د دې فائدې نه دي معلومه په دې باندې مونږ اوس ډیفرنٹ سیمینارز کوي لګیا یو چې را هاو ټو ویئر د پیپل او هغه د پاره به مونږ څنګه دا لاز ایزی اکسس په غیلې څنګه ورکو او سپیډي جسټس هغه له ورکو چې ای خوشاله شي چې او یار دا خو د غلطه کې په دوه منټو کې زمونږ کیسه حل شو مسله حل شو مسله حل شو نو زمونږ په خپل په دې باندې سیمینارز روان دي اف بی آر والا سره زمونږ په دې باندې خبر روانه ده قاعده زمینو سټی کې ریسنت دا سي اویرنس یو والا هم به ټیکس ورکي هغه ورکي دا جی ایس ټی وغیرہ دا ټیکسز دا څومره چې کم دی هغه چې کم مینوفیکچرینګ ټیکسز دي دا ټول هغه ورکي خو هغه ته پته نه پته نه رجسٹرډ نه اوس یو ډبل ټیکټ کیږي او کله ځان رجسٹر کی نو بیا 1% کو 2% نو هغه بیا 1 تر اوړي کو 1 نو 0.30 ته دا سره اوړي ډیر ښه جنید ډیر زیاته مننه تاسو زموږ ټاپک باندې ډیر زبردست خبرې زموږ سره وکړي کور ودان ثانک یو ویری مچ جی د شاو پخلی طرف ته زو جی نثار جی تو خلا لګي دا مکس کیږي دا خدي کی تاسو کما نار دانه او مسالې چولي چې دا خدي کی مکس شي هغه هم پکې مو شولې او دا زکه مکس کوم چې دا کم ټیس ما سره دی کې ما واچو جی جی دا هر زیت ورس یا هر یعنی دا هر یو سی دا هر مسالې خوند پاغي کې راشي پاغي کې راشي زه زکه مکس کوم لګ مهنت چې مهنت څومره کوي تاسو نو او نو زیاته مزه تاسو ګریټ د شمع پخلی د پاره موږ سره مرسته کړې دا شمع بناسپتی اند کوکینګ اویل لیدون کوم دې سری ورکوډیشن بریک لو واپس راستا نکیږي په خیر پختون خوا سره جی ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدونکو تاسو دا وخت موږ ګوره پخیر پختونخوا پروگرام او په هم پښتو ون باندې د نن د شمو پخلی کې نن زمونږ چې کوم شاف ته هغه تاسو تیاری چپلی کباب اختر روان دی خلک به خوخي طریقو سره پخې نو چپلی کباب هم د ډیرو خلکو خوخي او جی نثار کوم ته ورسی د کوکینګ کوکینګ چې کم دی زما کم مسالې وي هغه ما کیمه کې ایډ کړې هغه مکس کړې و چې کم دی ما کم پیازو دا غینه مې وویستلې سټینر کې تاسو ما او ما بریک خیال وکنه دا خو چې جوسر کې وي هغه څه پکې نه چي دا به تاسو جال کې چوي دي چې کومې وبدي هغه بل لري او صرف پیاز او پات کیږي هغه به تاسو ایډ کړئ بالکل ولی دا سي ولی هغه دا سي زکه چې کومې وبدي کدا موږ کیمه کې واشو نو کیمه چې کم دا ټول نری بشي او هغه نو بیا هغه شانتي نه جوړيږي کباب چې څنګه موږ تاسو پاره چې جوړ شي بالکل او ټماټر او کم نمر شي کې یو ما چولې پدې کې ځکه چې ما سره کوانټيټي کم ده او نو هغه ما ګرین کړی دي او ورسره چې کم دی دا وزو سیټ کوم او دا وچ کم دی شین بچکی او کم چې ټماټر دی هغه بالکل او او ځنه او تاسو چې نیم ټماټر بز کیوبس وړو وړو کټ کوم هغه بنده سی وری نیم دی جوسر کې ولا نیم دل نیم زکه چې دا کزر ټولو ام نو بسقه یو پروسس برا شي چې دې کې ام ټماټر ام وبو پری دی او نو دا چې کم دی فریش ټماټو خپل ټیسټ بم بکرا شي او زما چې کوم ریسیپی دا هغه مطابق به جوړ شي مطلب وبو پری نه دی دا بو سیوزی ایډ کوي دی بالکل یوزی ایډ خاصه ده
خازه دلته کې تاسو نه تاسو کوم چې تاسو په دې کې د جوارو وړه اډ کړل غنه اکثر دا د څه د پاره تاسو واچول دا جست ټیسټ د پاره ذائقه پکې راشي او ذائقه او راشي زیات خلک وایي چې کباب زموږ زیات شي دی کې او زیات خلک دا وایي چې پیازم دا غي د پاره زیات اډ کی چیرې دا غي مقدار زیات شي غنه مقدار زیات شي زیات خلک دا وایي چې زموږ دا کم کباب دی دا انخلی نه کنه اغه اغه د پاره د جوړ وړک صحیح دی نه اغه د پاره چې کم د تاسو مکسینګ برابر پکار دی دا چې تاسو سمره مکس کړئ کنه سمره دی باندې مهنت کوي نو اغه چې کم دی اغه نه با ټریکچر صحیح اوکی ګډ مطلب تاسو چې کوم د جوار وړه چولی هغه تاسو د نه چې دا سریخ شي او بل سره داغه د پاره نه دا ټیسټ د پاره دی ټیسټ د پاره او تاسو ته د جوار وړو سونه خسته ټیسټ دی خا دا راته وایي چې اکثرا نه خلک دي کې اگې اچي یا دي کې لم و سره مکس کی تاسو تاسو سره مکس کوي بالکل نه لم چې کوم دی یو خاص آپشن نه بلکې ما اوس سیمپل چربی اغسته ده لم چې کوم دی تاسو ام دی کې مکس کولای شئ یو خاص زبر وسر اعظم چې لم یا اگې به دی کې څنګه مکس کوو زبر اعظم د خپل یو پیکیج طرف ته ځکه چې اختر رزی را روان دي د قرباني رزی را روان دي خل به قربانيان کی نو ما سره د هاش د تلو اولی سره ځینی معلومات تی چې هغه غواړم تاسو سره شریک کمه سعودی عربستان د حج او عمرې وزارت اعداد و شمار مطابق مدینې ته رسیدو والا حج کوونکو والا تعداد چې دی هغه دې کال 3,02,928 دی یعنی دا 3,02,928 خلک راغلي دي ښه سعودي عرب سرکاري خبر رسا اداري مطابق د شاهزاده محمد بن عبدالعزیز انټرنیشنل ایرپورټ له لارې 2,25,000 څخه زیات خلک او د ځمکې د لارې وسل وي زره خلک چې دي هغه د مدینې ته رسیدلی دي یعنی هغه پیدل لاغلی کوم چې او اوکی او تفصیلاتو تر مخې په حج کوونکو کې 2,081 پاکستانی 2,061 نیوي چې دي هغه د بنگلاديش مسلمانان دي 9,022 د نایجیرین مسلمانان دي نایجیرین راغلي 9,046 هندوستان نه مسلمانان راغلي دي او 6,011 ایران نه مسلمانان راغلي سکالې د حج لپاره دې سره سره د افغانستان لپاره په 2022 کې د موجوده چې کم روان کال دی د حج کوونکو لپاره 10,528 د حج کوټه ورکول شوې وه سیده دا خو هغه خلک دي چې ما تاسو ویلي چې دا کال حج ته لاړ دي بیا په دې کې د کومو کومو ملکونو تعداد او هغه ما تاسو سره چې د اغم شریک ښه لیدونکو اوس زه غواړم چې د حج حوالی سره ولې چې د حج خبرې روان دي او حج سره قرباني تړلې ده قرباني نو په دې حوالی سره ځینې تپوسونه دي چې هغه زه غواړم ما سره دلته اسلامي سکالر چې دی مصباح خان یوسفزی صاحب ناست دی هلته هغې سره ډسکس کوم اول خو تاسو ستړي مشئ خدای دې وبخښه جزاکم الله خیر چې تاسو سره په نیسه جوړه کړم دا راته وایي چې حج اول خدا باید موږ کلیر کړو چې حج په چا چا باندې فرض دی د هغې وجه دا ده چې حج نه اوس یو فیشن جوړ شوی دی یو دویم دا ده چې اکثره کور کې ماشومان د ګاونډیانو ځناورو ګورو نو هغه بیا وایي چې وایي چې زما ماشوم به بیا ژاړي نو زه هغه که اوس نه هم رسېږي نو بیا قرباني کوي نو ځکه زه غواړم چې حج په چا باندې فرض دی صحیح شو جی په د حج د فرضیت باره کې د قرآن چې کوم آیت دی سورة آل عمران کې آیت دریم نمبر آیت کې دا کوم لفظ چې راغلی دی هغه معنی استطاع دی او استطاعت دا ډېر واضح لفظ دی چې ستا همت او ستا په بس کې نو ضرور ته د خدای د کور دیدار وکړه په دې کې استطاعت کم کس استطاعت والے دی هغه کس د چا ضروریات نه علاوه دومره خرچه هغه برداشت کولی شي چې هغه په حج په موسم کې هلته لاړ شي د تلو راتلو ټیکټ او هلته بیا سټے او ورسره شاته چې کوم کور پرېښی دی د هغوی کفالت دپاره دومره خرچه یي چې په هغه ورځو کې هغو سا اخیستی شي نن سبا په دور کې دا سا اخیستو دا دغه مزه کوي چې ډېره حالات هغه ډګر پر روان دي دغه شانتي د حج دپاره د استطاعت خبرو وکړو د فرضیت خبرو وکړو نو حج یو ډېر غټ عظیم رکن دی د اسلام څلورم رکن دی او دین موږ له یېرېدل پکار دي
چې نبی علیه الصلاۃ والسلام هغه یو حدیث کې فرمایلی چې چا په ژوند کې هغه ته موقع ملاو شو د حج کولو کې استطاعت یو او غیر باوجود هغه حجونه کوئی دنیا نه رخصت شو نو پروا نشته هغه یهودی لاړ یا نصرانی لاړ دومره سخت وعید دی همدغه شان د حج په بابت باندې بعض شیزونو خیال کول پکار دي بالکل تاسو څنګه چا چې حج په یو ځل فرض کړی دی هغه په دې دور کې خاص تو باندې کم سوال چې اکثر خلکو په ذهنونو کې راځي چې کولر اوبه ولګوه چېرته دي چا تنده به مټاوه شي په هغې باندې ډېره عظیمه واقع ده عبدالله بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ پر کې راځي چې هغو به هر کال یې حج کوو نفل او ډېر غټ فقیه او ډېر محدث او ډېر غټ نو هغوی چېرته په حج لروانو نو وی کتلې یو جنای وړه ونه جنای دا هغه مرداره چرګه یې راواغېستا او کور ته ویړه نو تپوس چې نو شي پته ولګېده چې هغه وړې ورته ووي چې څلور پنځه ورځې شي موږ سیشه نه ده خوړلې نو هغه عظیم شخصیت بیا دا اراده وکړه څومره پیسې چې جمع شوي خپل ملګرو ته یې ووي چې دا به موږ دوی له ورکو او موږ خواسې نفل حج کوو موږ به حج نه کوو دا به کوو دا یو شی په ذهن کې خلک پکار دي ښه درته وایي چې د حج حوالې سره تاسو ویلي چې تا په هغه خلکو چې استاد لري آیا کومو خلکو چې قرضه وي د بل چې د هغې حج کېږي ویری امپورټنټ کوسچن قرضه به مخکې ادا کوي او بیا به حج لسی کومو خلکو باندې چې قرض وي آیا هغې قرباني کولی شي مخکې به د قرض دغه پوره کوي هغه نه بعد د قربانۍ سوال څنګه لکه د چا چې در باندې قرض اول بل قرض ورکې بیا به قرباني بالکل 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 سیده دا راته وایي چې دا کال ډیر خلک حج ته پدی باندې ول چا چې یو ځل حج کړی دی هغه بیا بیا کوشش وکړي باید لاړ شي ځکه چې حج اکبر دی حج اکبر باره کې راته وایي چې د حج اکبر د جمعې پر ورځ ولي بلکل دا اوس دا کلیریفیکیشن ډیر ضروري دی حج اکبر دا زموږ د عوامو کې عام اصطلاح ده دا علمي اصطلاح نه ده حج اکبر هر حج ته حج اکبر ویل کیږي ځکه چې ما خپل ورو دي زموږ ځینې دوستان تلي دي نو هغه وایي چې یو کس وي چې یره په 15 لکه روپۍ کېږي نو هم به ما دا حج اکبر دی دا زه نه مس کوم او دا حج اکبر ثواب چې دی چې کوم د جمعې په ورځ باندې حج کېږي نو د هغې ثواب د نه پوهېږم د اویا لکو حج د حج مطابق اویا حجونو موږ ته ثواب موږ ته ثواب دی نو ځکه ما غوښتل چې زه ځان هم پوه کړم او لیدونکي هم پوه کړي چې داسې دا حج بهترین دا ډېره ضروري دغه دی حج اکبر ذوالحج کې چې کوم حج کېږي د هغې ته وایي او عمرې ته حج اصغر ویلې کېږي صحیح شو په دې کې دا کومې جمعې خبره چې تاسو وکړه او دا حقیقت دی د حضرت علیه السلام حدیث مبارک هم دی چې جمعې پر ورځ چې عارفې ورځ راغله د هغې حج ثواب داسې دی چې د هغې 70 مطلب د هغې درجې 70 درجې زیاده فضیلت دی خو د دې مطلب هرگز دا نه دی چې دا حج اکبر دی او بس زور ده په دې کې لکه دا ډېر کلیریفیکیشن ضروري چې هر حج دی هغه حج اکبر دی باقي هغه د جمعې پر ورځ کې نه بلکل آغا جی اکبر بلکل بلکل اوس دا حج چې دی بلکل صحیح ده عرفات چې ده سبا یعنی کې جمعه پر ورځ دغه ده او د دې فضیلت ته خو دې ته موږ سپیسیفیکلی وی کین ناټ کال اٹ لایک دا حج اکبر هم دغه ده او که نور چې کم د هفتې پر ورځ یا سه شنبه پر ورځ یا د اتوار پر ورځ راځي نو دا حج اکبر نه دان دان ټول حج اکبر دی او یا جمعه پر ورځ دی هغه دی داسې دا د حدیث شریف چې را حضور سلام دا فرمایلی دی چې بيد د حج اکبر چې کم دی او بیا فیصد داغي ثواب زیات دی د نور دغه سیده دغه سیده 70 درجه دی هغه ډیر دی او یو بل حدیث کې دا راځي چې یوم النحر ته حضور علی صلوات و سلام کله چې ذبیحه کیږي د اختر ورځ کې بنه دغه ته حضور علی صلوات و سلام حج اکبر ویل هر هغه ورځ چې کوم دی اختر ورځي نو هغه حج اکبر دی په ذل حج په میاش کې چې کوم هر کم حج کیږي او حج یو دی هغه پوری دنیا ټول دنیا چې کوم عاشقان راځي شوی دی او التا دومره پیسې ولګو التا درې خطا سوای چی حج هر یو حج حج اکبر دی خود جمعې پر چې کوم چې کوو شو هغه فضیلت شته دی هغه انکار نشته دا هغه انکار نشته خو هغه سپیسیفای کول او دا ویل چې دا حج اکبر دی دا نه هر حج کوم چې ذل حج کې کیږي هغه حج اکبر دی ښه خو د جمعې پر ورځ دا غي ثواب زیات دی بس دومره دا روایت شته دی بالکل صحیح ده تاسو وخت یو روایت هم کوي چې نفلی حج د پاره څوک زی واغه پیسې دی یو غریب لا یا ضرورتمن لور کی نو اغه ثواب شته دی خو کوم خلکو حج نه کړي صحیح ده خود اغه په مالت کې دغه په چار پیچل کې او داسې ضرورتمن نه چاغه ته د پیسو زیات ضرورت دی کاغه غ پیسې راوالي او دغه ضرورتمن لور کی نو آیا د حج زینسی
نه د حج زیب نه نیسی خا البته خدای د زړه هلونو دغه دی او هر څه هغه د پته ده د زړه حال هغه ته پته ده برځ کوم هستی راسته ده دک فرض حج ادا کړی دی په ژوند کې یو ځل فرض یې حج هغه ادا کول نه بعد کدی نفل حج نه کی او داسې رفاهی کارونه کې د خلقو فلاح د پاره بلای د پاره داسې خرچه کوي بهترین آپشن او که حج نه کړي حج نه کړي حج پریفرنس دی ها حج پریفرنس دی ها حج ته چې سوکلار شي نو ظاهره خبر د بغیر د قربانی نه حج نه کمپلیټ که داس یو کس چې هغه حج ته تللی دی نو آیا هغه به التم قربانی کوي او دلته پاکستان کې به هم دغه هغه ځان له قربانی نیسي که نه او مخکې یو قربانی به کوي په دې کې لږ ډیټیل دی حج لچکا کم حاجی تللی دی حج د پاره که هغه نه غلطي وشي هغې په پاداش کې هلته بعض اعمال داسې دي چې هغې کې لږ کوتاهي وشي نو هغې باندې قرباني لازم شي او دا یو جدا ټاپک دی وی آر ناټ ګوینګ ټو ډسکس حاجی که دا حاجی حج دوران صاحب استطاعت وو بعض اوقات خو داسې دي چې هغو ټولې پیسې ولګې او هلته بیا به شړپړ بیا روان دي شړپړ نه مراد دا دی چې د هغو هغه مالي کیفیت هغه نه یو خو دا چې هغه صاحب استطاعت جی تاسو ویله صحیح شو او همدغه سی د 15 ورځو قیام کا هغه اراده وا په مکه کې کم دی کې چې اگست کې نو هغه منو بیا د قربانی ضروری خو اکثر دا کېږي حاجیان چې دی هغه لس ورځې مکه کې بیا تنه هغه زنوزی مدینه ته راشي یا بل ځای ته لاړ شي نو دې دوران لکه د منی بیا قربانی نشته دی کده مکه کې سټی کوي 15 ورځې صاحب استطاعت او هغه منه قربانی لازم ده ها او که دا سی وی چې الته زیاتره خلک تاسو په تر لار شي د عارفین یو ورځ مخ کې وسنګ چې اغه د اختر رس شي واپس راشي لکه درې سلو 15 ورځې لاله شي لکه د دونه آیا دا کمی ورځې د 15 سنه 13 او د 15 سنه کمی ورځې 13 او اغه الته قربانی ونه کې قربانی دلته بیا وکي اغه سم کې دي شي او لکه مدینه ته لاړ نشي بس اغه چې څنګه حج خپل ټایم پوره شي د هفتي کې هفتي نه کم اغه خپل چې کوم فرایز دي هغه کې هغه قرباني د مکی په ځای باندې دلته کې نو دای صحیح ده او کنا سوک الته د اغه نه کم ورځې پاتې کیږي لکه تاسو چې د 15 ورځو نه کم ورځې او استعادت لري نو الته قرباني کوي شي 15 ورځو نه چې کم کم پاتې کیږي په مکه کې هغه منی حج د قرباني نشته هغه هغه کول غواړي هغه کول غواړي کول شي ممانعت نشته ممانعت نشته هغه په نفل کې به ثواب راشي ها درته وایي چې هغه کا احساسات لري التم قرباني کې او دلتم قرباني کې صحیح ده ودی کی صحیح ده ها درته وایي چې یو کس قرباني خبر راغنو سيو کس سوزل سونه سو قرباني نو ځکه ځینې خلک د اختر په اولم کې په دویمم کې په دریمم کې دا سم ده بالکل دې کې بیا اگر رفاهي پرسپکټیو راځي چې ته به د خلقو بلایې هم ګورې د خدای حکم به د خدای حکم سیکونس میټرز ا لوټ ترتیب چې د اغاستا تربیت کوي سیکونس خل به ساتي د خدای حکم څه دی نبی علیه الصلاۃ والسلام سنت څه دی او دغه څه دی نبی علیه الصلاۃ والسلام سنت څه الله اکبر یو قربانی به حضور علیه الصلاۃ والسلام په داسې روایت مرضی چې حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها په نومونه باندې به کوله وفاهو ته یې او دغه سنتي یو قرباني زموږ د پاره کړو حضور علیه الصلاه والسلام هر ځل به کوله ودا زدي امت اغا غریبانو د پاره کوم سکه دا غي به وسني چې قرباني وکي ورن بيو مې رحمت لقب پانه والا مراد غریبو کی برلانه والا او دغه شانتي والدين کو زموږ پښتانه په دې کې ماشالله ډېر اکټیو یو الله دې اکټیو ساتي استقامت ورته ورکی د مور پلار په دغه کې کول شي د امت په دغه کې کول شي یو څه باقاعده اخلي شي ډېر ښه لکه یو خپل حق کې بل خپل مور پلار د کول شي کې ژوند دي نو هم او که هغه حیات ني نو هم بالکل اېده پر قرباني کې دلی شي کول شي ډېر ښه خدای ته اوس راځو د قرباني غوخي طرف ته دا یو ډېر مهمه موضوع ده مارننګ شو دا ظاهره خبره ده چې څنګه خویندې به هم ناستې قرباني وکړو پیسې ورکړو هلې ځلې غوښ په ځای کوه دونه ځان ستړی م کوو چې قبول هم نه شي دا بله بدبختي ده دی وایي چې د قرباني غوښه باید بالکل ایکولي درې حصې شي صحیح ده نو یوه حصه د خلکو د غریبانو دپاره ورکړي یو وایي چې د میلمنو دپاره کې دی یو د ځان دپاره کې دی آیا داسې ده او د دې تقسیم به څنګه کوو
څنګه به موږ وایو چې دا غوخه د دې د دا د دې د دې صحیح طریقه څه ده پروپورشن څنګه چې تاسو ډیسکس کړی اس پر یو ډیسکس لایک په دې کې د غریبانو چې کومه کوم مستحقین هغه لرکل پکړ دی بالکل دویم په دې کې جواب دغه راشي خپلوان خپلوان خپلوانو کې بیا هغه ملمانه چې کوم کور ته راځي کوم ملمانه چې کور ته نه راځي خبر نشته شاپر کې ولا پک او په فوډ پاینټ په ذریعہ منته ورته ولې خبر نشته صحیح ده ابل دا چې خپل او په دې کې باز خلق دا تاثر راکې چې د فریجونو ډکول دا صحیح کار نه دی خو په دې کې لږونه ک چا کې مونږ دا لږونه دغه ګورو دغه اصلاح کولو کوشش کول پکار دی د چا د پاره دا تعنه نه دی جوړول پکار چې مړه ته خدا تاسو خدا سي او تاسو تاسو سي البته اصلاح ولا کول پکار دی کوم خلکو چې قرباني کړي اوس مثلا تاسو هم قرباني کړي امام زک تاسو قرباني کړي ز بیا هم کولی شئ تاسو ته خبر ولېګم Why not? The غوخه ایکسچینج کول دا مې ډېر غټ دغه دی دا په کار ده په کار ده ځکه ځینې خلک دا مورد دي او هغه قرباني کړي هغه کریم غوخه ولېګلا اه نه لیګل خو دا هغه اسینا کوم چې تاسو دوستانو ته داغین اگزیکټلی مستحق نه د مستحق به مستحق ته ملاوي او کوم خپل خپلوانو چا چې قرباني کړي غوخه ولګي هغه به داغین ولېګي کوم چې تاسو خپل ملمنو د پاره یې خره اگزیکټلی دا صحیح ډیر زیات مننه تاسو راغی ټانکیو وای ما جیلیدونکو زمنګ دا ورکوشه نه هڅه وجه زنی داسي واړه خو ډیر مهم پښتنو ته پوښتنه موږ چې هغه موږ جواب کو زمو د شمو پخلی طرف ته او د سیګمنت لپاره موږ سره شمو بناس په دین کوکینګ اویل مرسته کړی جی د شمو پخلی کم ځای ته ورسېدو جی نجیبا ما چې کم دې خپل ماوا چې کم وو د بی کم چپلی کباب هغه تیار کړ او هغه نه ما وړې وړې غونت کې بولز مطلب تقریبا 100 یا 120 گرام بولز چې کوم دی هغه واغستل هغه چې کوم دی ما پلیټ کې داسې قسم جی بالکل خدام تیار کړو هغه چې کوم دی بار تاسو چرته ریسټورانټ ته ځین نو هغه سره هغه غټه غونته کې توي نو هغه نه لګونته کې اویل لا واخلی او بس هغه کې دغه صحیح ده زه واپس راځم ځنه ته پوښتنه هغه به تاسو نه کوم لیدونکو یو ورکوټ شانتي بریک الو واپس راستان کیږو ته په خیر پښتونخوا سره اوسه جی ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا لیدونکو ستړي مشي یو ځل بیا پخیر علی پخیر پختونخوا ته لیدونکو د اخته تاریانی رواني دي ظاهر خبر ده خلک حج ته روان دي حج نبرازي خلک مبارک علم راځي خدا غینه مخې ته قرباني چې کوم دي تیاریانی روان دي باغی باندې موږ تاسو ته سپیشل ریپورت او د اسلامي سکولر خبرې هم تاسو ځینی سوالونه موږ وخت چې هغه جواب کو کوکینګ هم چپلی کباب هم روان دي داغي کوکینګ هم روان دي او ټرولی واټر دا وخت دغه پرتی دي نو دا ټول اکټیویټیز چې کیږي او دا ټول کارونه چې تاسو کوي نه ګرمي ډیره زیاته ده نو ځان به ډی هایډریشن ته نه پرېږدي او اوبه بس کې ټول اوبه بس کې چې صحت د پارم ډیر زیاتې ښې وي داسې خیرنې اوبه ونس کې چې د فائدې په ځای تاسو ته نقصان در ورسوي لیدونکو اوس ما سره خپل پروګرام کې بل میلمه ناستې جی محمد انعام خان اسسټنټ ډایرکټر وابډا ستړي مشي جی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جی تاسو ښه صحت خدي جی الله کرم مردان سره تاسو تعلق دی جی نو لږ موږ ته وایي چې تاسو سبق هم د مردان نه ویلې د مردان د کوم سره تاسو تعلق دی بالکل جی سبق مې د مردان نه ویلې زمونږ یو علاقه دا سودم نوم دی کنه جی سودم نو الته کې مسابق ویلې د ټاټ په سکول کې خاجي خاجي او جی او دا غینه بعد بیا کالج شو بیا یونیورسيټي شو اسلامي کالج ته لاړم پېښور دا جی جی بیا پېښور نه مې بي سي اس اونرز وکړو ډیر ښه او دا غینا بعد بیا د مردان عبدالولي خان یونیورسيټي نه بیا ما ایم بی ای کړی د پېچار کې ګریټ ښه ښه ډیر ښه خا او 2012 کې به تاسو واب دا او جی 2012 کې بیا چې کوم نه زار خا سیدونو کافی ټایم تاسو تقریبا لس کال خوب کی او سل لس کال وش جی برابرۍ کې نه خا جی دا راته وای چې د مردان د سیمینار وته لی بیا غلط سبق نن سبا خو په اسلام آباد کې تاسو نو دا راته وای چې کله تاسو از ا سټوډنټ سبق وای لګا نه نو تاسو سبق ته پاره چې کله د مردان لاړی په خبرته اسلامي کالج هغه تاریخي اولې سره یو ډیل وی مقام لري نو س کور نه چې وتلې نو سید ته وی چیرې ته به س جوړیږي یره جی زم په دې معاملې کې حضور ډیر زبر دا وایم چې ډیر خوش قسمت یم ها او جی مطلب دا نو په موږ باندې دا سې پابندی نه و چې یره ته یا دا جوړیږي یا به ډاکټر جوړیږي یا به انجینر نه نه دا سې هیڅ قسمت پابندی نه و مطلب زما والد صاحب چې دی هغه مطلب فری هند را کړو لکه کولا او لاس مطلب را کړو چې رستا خوخه چې تاسو کول کم فیلډ تاسو ځه کم طرف تتل واړې سکول واړې
نو دا ما په خپل خوخه باندې دا سبق ویلې دي او دا چې کیسه مس په باندې نو په موږ سرونه خویندې تاسو موږ جی سلو رونه یو او خور خو منشته خا نو تاسو سم نمبر باندې زه پړم بنی نمبر یم ماشاءالله تاسو ټول کې مشر به نور کشن نور کشن رونه هم سبق وی اګي او جی سبق ویلې دي هغه بس موږ لګ لګ فرق ته په عمر کې کنه جی خا کال نیم دا څنګه چا می شوی او جی او څنګه چې موږ د پښتنو هغه روان دي نو بس هغه هو هغه دوه چې دینو دروانه بلکې تقریبا خپل بزنس کوي خپل کاروبار کوي دا اوس انټرېستینګ ده کنه چې اګه تاسو ته کوته چې تاسو جوب ډیر د خوند دي نو ځکه بزنس ته لاړه کا څنګه بل خلک وایي سرکاري نوکری نو خلک څنګه کوي زما طرفونه ته جیز به تاسو ته دا وایم چې نوکری دا روجان چې کوم دین دا ډیر نشته دی په خلکو کې نوکری لکه خلک نه کوي مطلب تاسو داسې کول داسې غنل شي چې زه یو زمونږ یو بل مشر دی لکه دا مونږ په خپل ټبر کې ډومبني خلک چې مونږ نوکری کو باقی زمونږ فیملی کنټرول بزنس او دا خپل کاروبار کې نوکری کوي نه نه نوکری طرف ته سوکرا دي تاسو روجان ولې دی طرف ته رالو یاره جی بس ابه داسې محکمې ته چې هغه همیشه د سوالونو لاندې نو ولې تاسو ولې غوښته چې تاسو زما یو خو د شروع نه چې کوم دینه شوق د سبق سره ښه کنه جی نو چې سبق می وي نو ظاهر خبر ده بیا ما وی چیرې دا کاروبار خو دا ټول کوي راشه ته په کې لګ بدل طرف ته لړ شه نو بس زه په کې دې طرف ته الله پاک راوسته ما فیصله د چا خو تاسو درونو کستا یره جی ما ته خو خپل فیصله خخ کاری اوګی ته خپل فیصله اوګی ته خپل خخ کاری ښه سید ښه درته وای چې 2012 کې تاسو را لې او وابري حوالے سره کومه د بجلی صورتحال وګورئ پاکستان کې همیشه هر کال موږ وای چې پرابلم دی تاسو څنګه په خپل د دې تاسو ریسپانسیبিলিটি دا تاسو دي کې لس کال تیر کړی دي سیدا او په نیلم کوم چې د کشمیر طرف ته او نیلم جیل او نیلم جیل او داغي پروجیکټ طرف ته به مرزم ځکه چې تاسو هغه کې هم کار کړو چې په غیم تاسو سره خبرې کوم خو دا راته وایي چې بیسیکلی ایشو چرته ده آیا ایشو د عام خلکو کې چې هغه بجلی بی ځای یا ډیر استعمالي آیا ځینې خلک کندیا چې هغه مسره ده آیا موږ سره ډیمونه کم دي مسله کم ځای کې ده مسله جی زه به تاسو دا وایم چې مسله په هر ځای کې په خپل خپل ځای لګ لګ مسله ده دي کې مونږ ټول خلک شامل یو هغه آیا ک هغه زمونږ حکومتونه دي جی ک هغه زمونږ عام ولس ته جی کنه جی نو عام ولس چې څنګه تاسو وې چې را مطلب کونډې خلک چې غلاګانې کوي پکې دا مطلب دغه نه دی کول پکار هغه شرم چې کم دین لکه ډیر زیات اثر ورزيږي په دې باندې کنه جی بل خبردار چې د ټول نه غټه مسله په دې کې دا ده چې ک تاسو وګورئ نو زمونږ د ډیمونو تاریخ ک تاسو یو ګورئ کنه جی د ډیر وخت نه ډیمونه نوی نه دی جوړ کړی شوی نو د مونږ سره هغه د بجلی کمی چې دی نو هغه مسلسل را روان دی او دا غي د پاره چې کم دی دا غي د مخنیوي د پاره چا صدا شي کوششونه نه دی کړی البته زه به تاسو ته وایم چې اوس یو درې څلور غټ ډیمونو باندې کار شروع دی او هغه په اندازه دا سه چې 2038 پورې به هغه پوره کیږي کنه جی نو بیا به ان شاء الله چې د بجلی دا کمی به امید ده چې ختم بشي ختم بشي او جی ها درته وای چې اکثره نو موږ ویل کیږي چې په تاسو د دین دونه ټایم نه دونه ټایم پورې چې د بجلی مې استعمالوي ډیر مې استعمالوي لکه استری مې کوي یا دا سکم الله چې هغه په بجلی په ډیر بجلی هغه ته پکاري یا اکسترا بجلی هغه ته پکاري دا موږ ویل کیږي دا باندې کې دی ټایم نه دی ټایم پورې ډیر بلفونه چرته اون دي نو هغه لکم کې آیا واقع دي سر فرق پریوزي یره جی زه خو نه غنم چې دې سره بس خاص فرق پریوزي او جی او زګه چې د کور د ضرورتونو د سيزونه چې دي د دومره بجلی دا نه استعمالي کې پدې کې کنه جی خو اصل مسله څنګه چې ما تاسو ته وی چې یاره زمونږ نوې ډیمونه جوړ کړې شوې نه دي او نوې ډیمونه بیا په اوبو باندې پکار دي زکه چې د اوبو او د اوبو خو تاسو ګورئ چې کلایمیټ چینج د وجه څخه د اوبو ډیر زیات کمی را روان دی ډیر ځینې کې اسلام آباد کې به تاسو ته معلومي جیل په ډیر طرفونو چې کوم دین اوبو کویان وچ ول زمت وچ شو باندې شته دی اوبو نشته بالکل د بارانونو نه کېدو د وجه اوبو نشته دی کنه جی خو د اوبو د بجلی فائدہ ټول نه غټه دره چې یو خو لکه بجلی ارزانه غ جوړیږي کنه جی لکه اوس مونږ او جی کو په کویلا باندې جوړو یا په تیلو باندې جوړو ماغه باندې لکه ډیر زیات کاست را دي ډیر زیات خرچه را دي ها خو لکه چې په اوبو باندې مونږ جوړو نو د اوبو بجلی ډیر ارزان مونږ ته پریوزي ها
څخه نو هغه لکه الټیمیټلی لکه اخره کې فائدہ چې کم دین عوام تر شي کنه جی نو کوشش مونږ لګه کول دا په کار دي چې زیات نه یاد په وبو باندې بجلی جوړو نو دغه حل دی صحیح ده دا راتوي چې تاسو په خپل په دې مکه کې زمونږ عام ولس ډیر زیات اویرنس نشته دی کنه لکه دومره اویرنس نشه لکه غیدا و چې دا بجلی چې کله لاړه شنو دا واپ ډی والا بوزي کنه او دا ردی په لاس کې ده دا ردی خو خراب دا خبره تر څومره هدا پوری صحیح ده چې یره دا تاسو په لاس کې را تاسو چرته وګړه ډیره بجلی پرې دی کم ایریا کې وګړه بالکل نه پرې دی کم دی کې ډیر لټ ټریډینګ دی دا تاسو دا خبره څومره تاسو په لاس کې ده او دا بیلونه وایي دا وابډي ولا ما په ډیر بیل راوسته ما خو نه بجلی نو آیا دا الته خو میټر لګیدلې دی یونټ سره خبره چې یوز کیږي نو به دا غي او بیل راځي کنه نو دا دوه خبرې د عام ولس چې کوم کې دا څومره رښتیا دي دا بزر جی تاسو زبر دی ولست ته به اکسپلین کوم له موږ ته کنه جی کومه پوری چې د لوډ شیډینګ خبره دا نو لوډ شیډینګ ال کیږي چې کله د بجلی کمې راشي په موږ کې نو هغه اپډی عالم د دې معاشري اوسیدون کې خلق ته اغیم بدې ده کې اوسیږي نو اغي لکه دا چې کلم نه کوي چې یاره بغیر د سوجې بل لوډ شیډینګ کیږي او کله چې د بجلی کمې په ملک کې راشي تاسو به نوٹ کړی چ کله بارانونه وشیا موسم لګ یخ شي نو لوډ شیډینګ کم شي دا غي وجه ده چې د بجلی استعمال کم شي اے سی ګان خلق بند کی او لکه ډیر سیزونه استعمال کم شي نو بجلی لوډ شیډینګ کم شي نو بجلی والا کلم چې کم دی نو لوډ شیډینګ بغیر ضرورت یا بغیر وجه نه نه کوي ها درته وای چې ما دا خبر وکړه چې ځنی خلک وجه دا بل چې کم دا وابډي ولا راوړي چې څنګه خوخي چاته سونه ولیکه دونه ولیکل وابډا د دې باره کې بچیز دا وایم چې دا بل لکه وابډا چې دین دا پالیسی میکر نه دی پالیسی میکر چې وی هغه حکومتي مونږ د چې کم ټیریف راکې هغه حکومت راکې چې را تاسو به بجلی په دین دونه کې خرڅوې دومره کې لګ گنجایش ته دومره کې نه دی نو هغه د وابډې په اختیار کې نه دی هغه خو د حکومت د طرفه مونږ ته یو ریټ راځي او په هغه ریټ باندې بیا کورونه ته بجلی زی ها آبادیانې زیات شوې که تاسو ګورئ اسلام آباد د کومنګو ګورو په 2007-8 کې 19 پورې دومره لوی نو لکه اوس چې سمره ده اوس تاسو چې کوم دی نو نیمه ګنټه سفر وکې واغم په اسلام آباد کې او جی بالکل داسې ده کنه نو دا راته وایي چې دغه آبادیانې چې زیاتېږي خو دوی ته د بجلی ضرورت دی کنه نو آیا دغه چې آبادیانې زیاتېږي او میټرې زیاتې لګېږي نو دا بجلی نورم ډیوایډ کیږي نو آیا دغه یو وجه کیدل چې بجلی کمی بالکل دا یو غټ فیکٹر دی غټ وجه دا چې یاره آبادیم ډیر شو د بجلی استعمال هم ډیر شو جی او زمونږه بجلی څنګه چې ما تاسو ته مخ کې ویل چې یاره بجلی اون په غزې ولاړه دا چې کم په 80s کې مطلب کم ډیمونه جوړ شو دا غي نه بعد نور لکه بجلی جوړ نه کړی شو او استعمال زیات شو نو هغه بجلی وخت ته وخت دا غي استعمال زیاتیږي او موږ سره دا غي هغه کیپاسيټي چې دا غي بجلی چې نو هغه کمیږي جی او نو بده دې د وږي لو شیډینګ هم ډیر شي نو دایم یو غټ غټ وجه غټ وجه ده صحیح ده ولی چې اختر را روان دي سیده نو زمونږ د شمه پخلی کې چې دین نن چپلی کباب جوړی تاسو برته تاسو به تخبی چپلی کباب خامخا خوړلی ګنه او نو تاسو دا وګورئ چې تاسو سنیسار چپلی کباب کم څه طرح دي جناب بالکل چپلی کباب چې کم دي زما الموست تیار دي زه کوم مزدار سمیل را روان دي مونږ په دورته وګورئ زه چې کم نه ما یو پیس چې کم نه هغه فرای کړی دي ما صرف د ټیسټینګ نه پاره یو دوه درې پیسونه او تا همیشه دا خبره کوي چې میډیم مور باندې پخون پکا دي نو چپلی کباب هم میډیم مور باندې نه میډیم باندې نه دبل لګ دي سی های فلیم باندې پخوي زګه چې دا تاسو میډیم فلیم کې پخوي نو دا شي کم دي تاسو چپلی کباب چې کم دي دا به جدا جدا شي او خراب به پخي اوکے تھینک یو نثار بدون کوئی اور کوڑے شانے بریک کرو واپس راستانے کی گو پخیر پختونخوا سره اوسه جیلیدونکو ویلکم بیک ټو پخیر پختونخوا مونږ سره اسسټنٹ ډایریکټر واب ډناسی محمد انعام خان اوس تاسو نه تاسو کوم د نیلم جیلم د اغه باره کې کنه هایډرو پاور باره کې کنه چې دا څه شی دی دغه پخپل چونګ تاسو وای د دې باره کې راته لګوي
نیلم جیلم کز تاسو وایم چې دا په پاکستان کې عجوبه ده نه دی کې بس شک نه څنګه دا جی 969 میگا واٹ پروجیکٹ ته بجلی پیدا کوي کنه جی او خو بده کې د عجوبه والا خبره دا ده چې دا شپږ یا کیلومتره چې کم دی نو په غر کې دن نه سورنګ دی او دا اوبه چې کم دی د نیلم نه د نیلم دریا نه ډایورټ کیږي او جیلم ته ورځيږي خدا په دې سورنګ ترو باندې دا سورنګ جوړ کړی شوی دی په غر کې دن نه بره په 2 کیلومتره غر دی او لاندې به کې سورنګ جوړ شوی دی نو او د اخیر سر کې چې کم دی لکه دا دومره کیلومتره مزل چې ته اوکې نو د اخیر کې ورته پاور هاوس جوړ شوی دی نو لکه زه ورته ځکه وایم چې دا عجوبه ده او هغه ټنل چې کم دی چې تاسو وګورئ په خپلو سترګو باندې وګورئ نو لکه زه چې ورته پړومبني ته لاړم نو لکه زما سه لکه انبیلیویبل چې ما چې لکه دا خو بالکل عجوبه ده او دا د پاکستان په تاریخ کې پړومبني ځل باندې شوي دي داسې چرته شوي نه دي لکه او د دې به څومره فایده ده دا ما تاسو ته چې 969 میگا واټ بجلی دا پیدا کوي کوم چې په دې وخت کې زمون کومي ګریټ چې کم دی نو هغه ته بجلی روانه ده شروع ده نو لکه بجلی موږ شروع کړی ده په 2013 کې جی او جی نو دا هغه ټایم نه بجلی روانه ده او تر اوسه په دې څومره ټایم ولګیدو دا جی په 2008 کې شروع شو او په 2013 کې دا پوره شو دی جی لس کاله په دی باندې لګیدل دی ها صحیح ده دا سه نور ډیمز کا جوړ کړی شي کنه نو د بجلی د قلت په دې سره کم شو خو ځنی ډیمونو لکه مخالفت هم کیږي کنه او دې کې دا سه ټایم لګي او څنګه چې کلایمیټ چینج روان دی بارانونه کم شي دی د ځمکې لاندې اوبه کم شي دی کنه نو کدا ډیمونه نشي جوړ کنه نو د بجلی جلی سره سره به چې کم دی اسیم د اوبو عزت قلت راشي ځکه که اوبه کم شي نو بیا به د دغه د پاره د کرلو د پاره د کرنې د پاره به اوبه نه وي د سکولو د پاره به اوبه نه وي د ژوند د استعمال د پاره به اوبه نه وي نو تاسو په خیال د یو ملک لپاره ډیمونه څومره ضروري دي زویم د یو ملک لپاره ډیمونه دومره ضروري دي لکه څنګه چې د انسان لپاره ساه اخیستل ضروري دي ښه دا نه تاسو وخت ډیمونه خبرو کې چې موږ سره په خوا چې کوم ډیمونه جوړ شوي دي هغه شته دي دا نه دغه ډیمونه چې دي دا چې په خوا جوړ شوي اوس د کیسه مسله ده آیا دا زاړه شوي د مینټیننس هغه څنګه روان یا دي کې د اوبو او عمره چې څومره په کار ده د بجلی لپاره اوبه ډیر کپاسټي په کار دي بډی ری په کار دی غمر او بپاغي کې نشتا یا کله چې خلک نوی ډیمونه جوړي د نوی ډیمونه ضرورت ولې راځي کم چې په خوا ډیمونه جوړ شوی دا غي په بجلی کې هیڅ کمی نه راغی بلکې زیاتواله راغله دي ځکه چې آی کې ایکستنشنز شوی دي په فردر ها جی ٹھیک شو جی خو مسله دا ده چې څنګه چې تاسو وختي وې چې یاره آبادی زیاتیږي د بجلی استعمال زیاتیږي انډستریز کې لکه په خوا تاسو وګوره نن سبا اے سی دی هر سبب بجلی چلیږي ایو نه غنن سبا خو کوکینګ هم په بجلی کیږي کنه بالکل وړاغه گلګی دا خپل ماشین دی او راسته نو هر یو شی خپل ماشین دی نو د بجلی استعمال دومره ډیر شو چې د مونږ کم هغه ټایم بجلی جوړې ده نو هغه اوس هغه ضرورت نه پوره کوي نو ځکه اکثر موږ په نیوز کې دا خبره اورو چې دا نوې ګورنمنت راغلی دی دا یو یې ردی په کویلی باندې ولې کویله دا نه راغواړي یا دی د اغه باندې بجلی دی ولې نه جوړي اغه به آسان نه یا اغه به ډیر شي بجلی دا ډیمون باندې به ټایم لګي دا خبره ته څنګه ګورې د کویله کې مسله دی دا چې هغه موږ ډیره ګران پریوزي الری موږ چې کم دی د مخ کې نه بجلی دومره ګران ده چې کویلې باندې موږ نور بجلی په اسلام آباد کې ما خیال چې په 35 روپے یونټ او جمدا شي دا او نو کدا د کویلې بجلی ویني به یونټ دا به نورم ګران شي لکه تقریبا نو دا چې خو ما خو تاسو ته چې دا ریټونه چې دا حکومت ته کوي کنه مونږ خو نه ته کوم نه اسیم چې اسی یو اندازتن سړی وای چې رکه په دی باندې هر څه خرچ را شو نه یونټ بدوم زه کنفرم خو نو شو ویل زګه چې خو فلل شته دی نه هغه وجود نشته یره چې په ذاتی تور زما خپل انداز دا سیده چې یره زویم چې شپې تر به ته خبر شي او ډبل او جی او د کویلې نه دی دا بجلی جوړه دا کویلې شی او دغه شی کنه نو هغه باندې خرچیم دومره راځي خدای ته وای چې کله بارانونه وشو چې د مونسون د پشکال میاشتا او بارانونه ډیر زیات کیږي نو اکثر چې بارانونه شون دی ودان غره بارانو شو سیلې راغ او بجلی لاړه د بجلی ولې چې پسیلې کې یا باران کې بجلی خو بس دغه دی چې یاره نن سبا زمونږه خاص کر په کلو کې دا ډیر کیږي دا مسله ډیر کیږي کني نو کلو کې چې کم د بجلی لاینونه تلی دي زیات ترغه کې اونې ولاړي او لکه
مطلب په اونو کې زیات ترتلی غلاینونه نو هغه چې باد باران شي سیلې شي نو هغه کې یا ټریپینګ وشي یا په اون راته وشي یا وسره څنګه وجنګيږي د اونې نو دا هغه د وجه ټریپینګ کیږي یا بجلی چې کم دی هغه په خپل هم احتیاطاً بوزي چې یاره مطلب ډیر نقصان ونی شي نو په دې وجه باندې په دې بارانونو کې په دې کې په کلو کې ډیر زیات لوډ شینګي کې حالانکه اسلام آباد کې به تاسو کتلی ته په باد باران کې به بجلی سر نه غورځي ښه صحیح ده دا راته وایي چې زیاتره خلک چې دي هغه د وابډې وال زیاتې کلي کې تاسو که چاته پته ولګي چې تاسو په وابډه کې یې صحیح ده نو داسې کله شوي دي چې تاسو چاته کتلي یې د چا غم خادلی او چاته پته لګلي هغوی تاسو ته خپل بل راوړي زما په دې بل کې څه چلو که زموږ خلک خو ډېر زیات ساده مي یا هغې دام نه پته چېره دا د ده ډومین کې راځي آیا دا د ده دا چونکې تاسو اسلام آباد کې یې مې بي سوابۍ کې مې مردان کې داسې شوي داسې شوي یا ستاسو کور ته څوک بل راوړي چې یاره دا ستاسو زوی چې کم دی دا خو بجلي کې ده ته وایي چې بعد مسله حل کړي داسې اکثر کېږي اکثر په کې څوک ټلیفون کې یاره فلان کې چل دی ډیګې چل دی بل کې مدام مسله ده دام مسله ده نو چې کوم جایز کارونه یې خو مونږ کو ښه جی او چې کوم زمونږ په واش کې کوم جایز نه هغه مونږ کو هغه کې مونږ چاته نه کو ښه صحیح ده ډیره زیاته مننه چې تاسو رالی او مونږ دا خبره کوو چې د بجلی نشټوالی چونکې د کلایمټ چینج د وجې نه ګرمي دا ځل ډیره زیاته ده او دا یو دغه چې بجلی زیاته شي نو تاسو به هغه خلکو ته به مو رسیږي زیاته او لوډ شیډنګ به ډېر زیات کمی خو تاسو ته پوښتنه په اسلام آباد کې څومره لوډ شیډنګ روان دی نن سبا اسلام آباد کې نن سبا څلور غنټې لوډ شیډنګ دی څلور غنټې لوډ شیډنګ دی صحیح ده ډېره زیاته مننه جی ثانک یو ویری مچ چې تاسو راغلي ډېره زیاته مننه جی د شوي پخلي طرف ته ځو او نثار نه ته پوښتنه واو جی چپلی کباب د نثار تیار دی جی نثار بالکل زما چپلی کباب تیار دی او سره چې کوم دی زوس ګارنیشنګ کوم او هغه په سبا نه کې دا پیاز دا څو بوټ کټ کړی پیاز دی صحیح ده او بو کې مې وګونو پهله وبا سم دا بل ته سایډ ټکی دا مور سره او دا ما ور سره ټماټر نه وړو کې غونډه کې سی ګلاب غونډه کې جوړه وا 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 نثار بس کمالی سړی خوچا پیجندلې نه بالکل نجیب زما ریسپی تیار ده ښه جی او Thank you very much. زنی ته پوښتنه چې تاسو د کور غواړم. بالکل وکي. هغه دا چې یو خو انډا یا اگې خلک د پکیمه کې د دې غوخه چې کله کې مته یاري د کبابو د پراغي کې واچي وي چې دا کباب ځان نیسي چې میدن نشي یا مات نشي کنه. بیا چې موږ په دې غټ غټو کړو کې چې پخېږي کنه کباب نه غوي چې انډا پکې واچو نو هغه سلامت انډا غي سره پخې کینو کدا چې موږ کور کې غواړو چې دا انډا د سلامت دې سره پخې شي هغه طریقه بسې بس دا غي سیمپل طریقه دا چې انډا چې کم دی تاسو پاغه اویل کې فرای کړئ او هغه بیا راوباس بیا کم تاسو سره کم مواد یا چپلی کباب تاسو کیمه دا پای کې مکسینګ وکړئ نو هغه به کم دی تاسو پکې کچه نه اچوئ هغه به تاسو فرای کړئ بیا به پکې اچوئ نه او کدا سی هغه چې کله ای پخې بالکل د کباب پرې داسې سریخي انډا هغه به د پاسه به کېږي جی جی او هغه په کوم او تاسو خپل مرضیه چې تاسو څنګه وایي هغه څنګه چې کباب پوخ شي بیا د پاسه پکې او د پاسه پکې دی فرای کړئ د پاسه پکې دی هغه به خاف کړئ اختر روان ډیر خلک بغډانه للی جی جی او لم او واز غبډی ری بالکل نو دا راته وای چې که سو غواړي چې سره لم او واز غ واچ یو خو تا نن کړی چې تا سره میکس کړه بالکل او که د انډی په شان د پاسه په سر خلک کیدی خلک ډیر خلک د غی واز غ خو خې ډیر زیاده نو هغه هغه طریقې سره سمره پیس کی بایت کټ کیو څنګه سټ ټایم هغه سره یو ځی کی هغه چې کم دی د لم چې کم دی دا غی نه وړ وړ پیسز جوړ کړي کنه ها او هغه جګم د تاسو د خپل د کم مکسچر دی هغه سره یو ځای کوي نو هغه د هغه ډیره خطرې کده او کدا نه نو ور سره چې کم دی تاسو د کیمی سره هم مستلې شي او لم چې کم دی د کم وازګ چې کم دل دا د واز کما دا وی چې د دې سره یو ځای کوي نساره نو هغه بس څنګه کوي لکه څنګه چې انډه د توې چې د پاسه پکې دی بیا هغه پکې نه هغه بیا سیمپل مطلب هغه وازګ چې کم دی هغه څنګه هیټ ځي کنه هغه خپل هغه اویل پرېګدي او ډیر زر کوکیږي نو دا چې کم دی کچا کیمه سره کچا وازګه چې کم دی وړ وړ پیسز چې کم دی تاسو ور سره په کیمه کې چې کم دی مکس کړئ نه نه ته زما په سوال پوښتنه شو زه دایمه چې کله مونږه کم چې د کباب غټ کړي اغه له مونږه زون اغه زګ زنی خلک اغه کته چې څنګه وي کومه طریقه چې ته وي یکي خو وازګه ویلې کیږي زنی خلک دا نه غواړي چې ټوله ویلې شي کنه نو اغه غواړي چې اغه ټیسټ د روټي سره نو وازګه مې او کباب مې اغه د پاره سونه پیسز کم مقدار کې او څنګه باید پاخه کی
هغه بیا دغه دا سیمپل طریقه دا چې څنګه که تاسو ویل چې انډه مونږ دغه کړه نو تاسو چې کم دغه پیسز جوړ کړئ او لږ غونډه کې هیټ ولا ور کړئ ډیر زیات نه چې هغه تاسو نه ولی نشي هغه چې کم د تاسو دغه د پاسه مانی یا دغه سره صرف کړئ سایډ ته یا چې کم دغه د پاسه کباب د پاسه جی لیدونکو کوم دې څنګه پروگرام پای ته رسیدي د اختر رز شپې دي نو په ویکند باندې باختري د اختر د هم پښتون پروگرامونه لیدل مه هیروي که ژوند خیر ان شاء الله بیا تاسو سره ملاقات کیږي په لوی الله مسپارم د الله پامان.